Daha o gore. Pul sadece yerdi. Assalamu alaikum dostano sala walda umidlarim se inshallah urahman tol brat urugal juri nazim yakub khan pade waqt narviki aw chas nima channel da subscribe kare zarur subscribe kare no nan de ma vlog da de matlab da chir se ze school ya pa narviki narviki zabaz da kom de ga paada bande da uzubata ta se matlab ta sa akhpal school vlog jorom nan poiswale تاسته د خایا مخه نو راځي د ما سره یو تاسو مره خطه لای ډیر زبردست وی در د پویس ولې ډیر ښه واده وو ورخه وینې سي مطلب یو مخ زیات سوي دي او نن سده نن د مغ سپورت اول تقریبا یو 15 متره سپورت د غنه بعد بیا مختب ته ځو دا سده دا ټول سپورت حال دا ټول او مطلب دې سده هغه مخه مخ مختب خیر هغه بس تاسو خو ان شاء الله نو راځي وی ګور دلته نو د دې غجی یو سیستم دا وګورې در ارې وی دروازې ته خپل لاک ور کړای دا مطلب خیر دګیز مال خو خلاصې نو دوستان دلته دا د مو کوم ماستر د پوه سولې هغه دا غدا وینې هغه ماستر سده هغه راته نن د مو فوټبال خو مطلب نن فوټبال نکو نن مو جیم ته پورته جیم ته هغه بو کو دا دروګه یا یک لیک gym training ja nu nu står där på grund av det ska kryssa inne inne ja okej ja så nu ska bara hur som mطلب är mu support ja nu då stanno delta ja ubal jaida da chis mu kali shwe me batlau a vi gatali på intezar de maximor khalagum de ki nu zati gatali intezar de mu malem ya ta stun ta ba de 2 minute intezar ka khalag dar sa ke ba mu مزه سما د دې چې څه ولې نو دا دی باندې یا در د مطلب یو مخ تیر واره سوي دا په ځخه خخته یا کټه حقیقت ته به کټه یا او دا د موږ یې نیمه سیستمونه دی په اوس ولې ار ری کمرې ته مطلب ار کوټه مو تا ته ځان ځان کوډ نو ور کړل ته کوډ روکه یې بیا ور نه راوځي دا خیر خلاص نو اتومات ته دیږي ټینګي د هغه نه باسر راځي دا کوډ ورته کوډه ما ته معلوم ده چې د سکی سید نو دوستانو دا غدان نه وته نو دوستانو په دغه لار نه نه وته الله زه غزا ته نن د سیستم د پویس ول د تل کالي مالی بدلو لکه د ما بوټونه دي او دا غزا ته دا نور سیستم د خو زه کالي بدل کم زه کالي بدل کم بیا ان شاء الله نه تاسو ته وخه مطلب پورته زو به تاسو ته فیه او دا وګوره دا هغه د شیشه ده مخ مخ پرې مینځل د سعید یو رسابه وکړه دوستان کالی مالی خو دار سر بدل کړل او بس دل تپه دا سي دادل تا لاس ماس و چوي پويس ولې مطلب لاس ول لاندې لاس او تاس کاتي په خپل لاس و چکل دي سيستم ولې دلتا وس نه دا سدا مو رواني پورته جيم لورته نو دوستانو مو خپل سیدا نن هغه فوټبال او هغه حال خلاص نه و دیغه دی وجه نه مغدل ترال له جمع تنن بیا دای جمع کوي تاسو ته د دې کې سي دی پوه سره دا اوور تا جمع د پوه سره دا کو په بلدا زدار داس شان نه نه یی شي دی ته خلکو عکسونه مونږ ته ښکارو بیا دې مطلب ویډیو کې باید خلکو عکسونه را نه ولې هته دې کې سي دی نو تو درېګه زه خپل باید لږ منډه وکم په جیم کې پوهې ولې نو زه هم باید زه دا ماشين استعمال کوم پوهې ولې
نو په ودرېږه دا ماشین څه کیسه ده او څه رقم سیسټم یې ده. دغه دا ماشین د اسټار ساتي خپې سړی یو مخه جوبه جوبه کوي ورته کې دلته به د لاس یو نیولی یاد کړو. دی بچی په شا باندې روان ده، مطلب دی شاد ورته کوي. نو دوستانو دغه ماشین ماته خوند رانه کړ، خو زه بېرته خپل ماشین ته ښکوم. په دې چې دا ماشین مخکې زر وخت مطلب استعمالوم یې په جیم کې ما هلته کله زه جیم ته ځم دا ماشین زر وخت استعمالوم. ښه باید لږ سپیډ ورکړو، دغه سپیډ لیکلی دی. دغه سپیډ وینې دا زیاتی تقریبا څلور ته بیا کم یو وری دا څلور دا شروع شو. دا دا رقم چې سیسټم باندې پوه شو باید سپیډ مې وټاکو، باید تیز یو. نو دوستانو سپیډ مې شل وټاکو، ډېر بد تیز. نو دوستانو ډېر بد ستړی کړم. ښه هلی دما یو ملګری ده، شاید لور نه مې درښکاره کړم. تو ډېر بد تیز کړی وای سوکه کوای نه سوی اتې خو ما ورته سوکه کو یو دم سټوپ ورو وهه اتې ودرېد بینې ډېر بد ستړی کړی. دا وګوره پول ساده دی یار. دوستانو هغه موږ چې مطلب د فوټبال په ځای ټریننګ ته راغلو پوه شو، په دې باندې راغلو چې دلته ډېر غټ مطلب کنسرت کوم سیسټم ده پوه شولې. دا وګوره شی مایسته دی لګېدلی دی. خیر کنسرت لږ وروسته شروع کیږي ځکه موږ د دغې د لاسه ټریننګ ته راغلو، ده یعنی جم ته راغلو. یعنی نن د موږ فوټبال و خو زه نسته مشکل دی، د ما خپله انجوای وکړي سمر شی سیسټم سیسټم یې ټول ورته برابر کړی ده. داسې کیسه ده. نو دوستانو د موږ ټریننګ ختم شو پوه شو دی اوس روان یو، مطلب کته خپل جته راغلو اتې به زه کور مطلب هغه ته زه یم کور ته مکتب ته به زه بیرته سکول ته. دوستانو دا د کالي مالم بیرته سره واغوستل او زیاتې راوتل د باندې. د باندې ډېر ښه لمر ده او یخ هم ډېر بد یخ ده. واوره ډېره سوې ده او واوره سي او لمر راختلی، بیا هم یخ یخ سړه سړه ولګي. نو داسې کیسې دي او چینل به نه در سره یاروئ، دا زما خبر یاد وه وساتئ. زیاتې داسې کیسې دي. نو راځئ مکتب وب تاسو ته سکول وسکار وکړو. دوستانو ما یو څو دوه شارټ ویډیو جوړې کړې وې، هغه د دغه هغه د فیکټری دی پوه سرې دا دوک ډېر ښځینې وځي زیاتې ځکه شارټ ویډیوګانې جوړې کړې.
او دغه د ما ملګری دی افریقی نه دی روان دی ډیر سوکه سوکه او سکول مو دغه سکول د پوه شو دی خو د ونو کې ډیره ښه واوره بنده دغه د ښکاري خو به درته نو دوستانو دا سکول مخامخ راورسېد د کلي د ویلکومن تل اوشتا او اوپ لارنینګ سنټر دغه ور په خپله خلاص دغه چې دا ښه ډېر ښه سیسټم دی داسې کیسې دي دا او مرسیان مرسیان هر شی یخي څوک کښېني یا چې شی خوري نو د ما سکول لږ پورته ده پوه اوسېږې ما دا پورته وښېږم دا دی پورته پورته مطلب کرسیانې دا شی مېسته دی دا څوک چې کافیچکي یا بل کوم شی چې کې یوه ولې اخباره دلته چای ده او کافي لس روپۍ یو کپ داسې مرو یو هغه هم جوړوي ونې شی مای ډېر ښه ښکاري دوستانو دغه د ما جای ده ما کمپیوټر ده پوه شولې او دا د ما کتابونه دي کاپۍ ماپۍ پنسل وښایه دغه سیسټم یې ده پوه شولې او دغه د موږ کلاس ته کلاس کې باید د دې خلکو هغه در اخلاق کار نه کمه مطلب عکسونه مکسونه یې دا بل د ما ملګری ده مقصد دا رقم سیسټمونه دي زیاتي دا د دیوالې دومره ډېر شیان ټینګ کړي دي د موږ د اخباره چې دې ته دا دوستانو دغه د دې موږ وس پوزه سوله پوزه مطلب تفریح او دا چیرې مو سکول دا د هغه د باندې دا په دربچو کې ډېر یو زبردست ویو ده پوه شولې دا خوات خوړ تېر سوی داسې د اوبو خوړ ده او هغه فکټري ما هغه دا دوکسي ځینې وځي او نور هم ماشاءالله ډېر یو ښایسته ویو ده تاسې کتلی شئ مطلب ډېر یو ښایسته او ډېر سور لمر ده ګرم لمر ده یعنې اته داسې کیسې دي اوس د موږ تفریح سره بس به موږ مړۍ خورو یا چا شی راوړی وو بهتره که نه نه دی خو ما شی راوړی انشاءالله تاسو ته به هم در نو داسې کیسې نو دوستانو ما خپله د هغوی سنډویچ جوړ کړی دی پوه شولې اوس هغه خورم ښه خو خوند ده دا لمر هم داسې مخامخ یې درته او ډوډۍ ورته خورې څومره خوند کوي والله یو مخ زیات خوند نو دوستانو مړۍ مخله پوه شوه دغه ځای مطلب یو مخ ښایسته ښکاري دا د موږ کلاس روم ده کلاس روم خو م ولید تاسې هلته داسې کیسې دي نو دوستانو بس چوپۍ شوله ځای ختم شو د کلاس نو دوستانو ډېر زبردسته مکتب مو وی سکول مو وی یو پوه شولې نو اوس زیاتې رخصتۍ شوه ده زیاتې زه بیا کله کله دا چې نه د مکتب نه بعد زه بیا جم ته م ځم ښه دا د دروازه خلاصه واو د باندې سه رښتیا درته ووایي آیا ما یو مخ سړه سړه هوا ده لمر یو مخ ګلاله لمر راختلی دومره زبردست لمر داسې پوښتنې بیا نه کوي نو داسې کیسې دي ډېر زبردسته مختب شو دا چې دا د وسط روانې بجیم نورې دغلته دا د خارجانو لاره جوړه کړې بس په دغه لار به ځو د نارویجیانو په لار به نه ځو پوه شولې نارویجیانو لار ډېره اوږده ده اوس داسې څوک تلای شي داسې دغلته دېغه کیوي حال نه دغه څنګ څنګ ته راځه اوس دا رقم لنډ دا د موږ خپله لار ده ورته ګوره دا د شیخ کې روان یې کوی مسله مسله شی مې نسته ښه خارجان څه دي
خارجان همیشه ځان ته لار باسي پوه شولې خو لکه دغسې باسلې ده هر چیرې د غره کم لاره باسي پاتې داسې کیسې دي واورې ته ګوري واوره داسې پرته مطلب ډېره ډېره واوره والا سوې ده هم تر لوې یوه نیمې لوېستې پورې واوره سوې ده نو دا د لمر سره رسېده دغه منطقې داسې ښې ښکاري لمر نه وي بیا توره شپه وي پاتې داسې کیسې دي نو دوستانو نن ویلاګ د سکول په اړه او سکول خو لا ده ختم شو او د ما چینل اتمن درسره سبسکرایب کړئ نور زیاته ښه وخت درته غواړم سر چیرې الله مو خوشحاله او کامیاب او صحت په جامو کې لره نور ښه وخت درته غواړم الله په امان وخته خدای پاک.